تازه خبر د ایران ټاکنې راتلونکی ولسمشر به څوک وي، نوماندان څوک دي، آیا ښځو ته د نوماندۍ اجازه شته، او آیا راتلونکی ولسمشر به د ایران روان حالت بدل کړی شي؟ بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. په ایران کې د جون پاتې ویشتمه د ولسمشرۍ ټاکنې کیږي. دا ټاکنې له ټاکل شوي مودې یو کال مخکې ترسره کیږي. د ټاکنو نیټه په مې میاشت کې د مخکېني ولسمشر ابراهیم رئیسي الوتکې تر غورځېدو او وژل کېدو وروسته رامخته شوه. د ایران مذهبي او لوړپوړی مشر آیت الله علي خامنهی چې ښاغلي رئیسي نږدې متحد و، په ایران کې په هره برخه کې د محافظه کارانو کنټرول پیاوړی ساتلی. د ایران د اساسي قانون له مخې د ولسمشر تر مړینې وروسته د نوي ولسمشر د ټاکلو لپاره ټاکنې باید په 50 ورځو کې وشي، ځکه خو ګوندونو ته لږ وخت پاتې و چې خپل نوماندان په رسمي توګه اعلان کړي. د ټولو ځواکمنو محافظه کارانو تر څنګ نوماندان له مختلفو ډلو څخه ټاکنو ته ولاړ دي. په تیرو پارلماني ټاکنو کې د پراخو بې کفایتوي او د ایران حکومت د وروستیو اعتراضونو او اعتراض کوونکو پر وړاندې د زور زیاتي له امله ډیرو مشهورو اصلاح غوښتونکو ډلو او څیرو اعلان کړی چې دوی به په ټاکنو کې برخه وانخلي. نوماندان څوک دي؟ ډیری څارونکي د نوماندانو د تایید په پروسه کې د ځواکمنو بنسټونو د پراخ واک له امله د ایران ټاکنې نه ازادي او نه د سیالۍ وړ ګڼي. د ساتونکو شورا چې د ایران په سیاست کې د پارلمان ولسمشرۍ او د کارپوهانو شورا د ټاکنو لپاره د نوماندانو د فلټر کولو له لارې پرېکنده رول لوبوي، اوس د هغو اتیا کسانو له ډلې چې د ولسمشرۍ لپاره یې نوم لیکنه کړې وه یوازې د شپږو کسانو وړتیا تصویب کړې ده. لومړی 28 کلن محمد باقر قالیباف له تیرو څلورو کلونو راهیسې د ایران د پارلمان د مشر په توګه دنده ترسره کړې ده. هغه درې ځله ولسمشریزو ټاکنو ته ځان نوماند کړی، دوه ځله یې بایللې او په 2020 کال کې د ابراهیم رئیسي په ملاتړ له ټاکنو لاس په سر شو. هغه په لوړپوړو پوځي پوستونو کې د دندې اوږده مخی نه لري او د پلازمینې تهران د ښاروال په توګه یې 12 کلونه دنده ترسره کړې چې په دې چاره کې تر ټولو اوږده موده بلل کیږي. دویم امیر حسین غازی زاده هاشمی 53 کلن د غوږ پوز او ستوني جراح دی. د یو ایرانی محافظه کار دی. ښاغلی هاشمی 4 ځله د پارلمان د غړي په توګه دنده لرله. هغه په دې وروستیو کې د ولسمشر رئیسي د مرستیال په توګه هم ټاکل شوی و. نوموړی د 2020 کال په ولسمشریزو ټاکنو کې نوماند و او تر 1 میلیون څخه کم رایو اخیستلو سره یې 4 ځای ونیوه. په هغو ټاکنو کې نږدې 4 میلیونه رایې باطلې اعلان شوې وې. دریم سعید جلیلی 50 کلن دی او د مصلحتي شورا غړی دی. هغه پخوا د ملي امنیت د عالي شورا منشي و او 4 کاله د ایران د اټومي خبرو اترو د ټیم مشري کوله. هغه تر دې مخکې 2 ځله ولسمشریزو ټاکنو ته نوماند شوی و او د 2020 کال په ټاکنو کې د ابراهیم رئیسي په ګټه له نوماندۍ تیر شو. څلورم مسعود پزشکیان 70 کلن او د زړه جراحي متخصص دی. هغه 15 دورې د پارلمان د غړي په توګه دنده ترسره کړې او 4 کاله د روغتیا وزیر و. هغه په خپلو سپینو او مخامخ خبرو ډیر پیژندل کیږي. هغه په ایران کې د سیاسي فضا او فساد په اړه په ښکاره توګه نیوکه کړې او په 2022 کال کې د ایران د حکومت لخوا د پولیسو په توقیف کې د مهسا امینی د مړینې په اړه پوښتنې کړې وې. ښاغلی پزشکیان په راروانو ولسمشریزو ټاکنو کې د اصلاح غوښتونکو ډلې یوازینی رسمي نوماند ګڼل کیږي. پنځم مصطفی پور محمدی چې اوس مهال 65 کلن دی د شپږو نوماندانو له ډلې یوازینی عالم دی چې د سرپرستی شورا لخوا تصویب شوی. دا یو محافظه کار سیاستوال په پراخه کچه د مرګ کمیټې کې د هغه د رول له امله پیژندل شوی. هغه په 1988 کال کې د سیاسي بندیانو د اعدام څارنه کوله او په غړو کې یې مخکینی ولسمشر رئیسي هم و. شپږم 50 کلن علي رضا زکانی له تیرو 3 کلونو راهیسې د تهران ښاروالو محافظه کار سیاستوال د بسیج له لارې سیاست ته داخل شو چې د انقلابي ګارډ یوه فرعي اداره ده او 4 دورې د پارلمان د غړي په توګه دنده ترسره کړي. کوم لوی نومونه رد شول؟ دا لومړی ځل نه دی چې ځینې مشهور سیاسي شخصیتونه چې پخوا یې په اسلامي جمهوریت کې مهم پوستونه درلودل بې کفایته ګڼل کیږي او د ایران په سیاسي کړیو کې دا یوه توده موضوع ده. د میسوري ساینس او ټکنالوژي پوهنتون کې د هنرونو علومو او زده کړو د کالج مشر او د ایران چارو کارپوه مهرزاد بروجردي
وای د پخوانی ولسمشر محمود احمدی نژاد او د پارلمان پخوانی مشر علی لاریجانی ګوښه کول په ځانګړي توګه جنجالي ښکاري، سره له دې چې د ولسمشر په توګه د احمدی نژاد اته کلنه دوره او د مصلحت په شورا کې د هغه اوسنی دریز چې د ستر رهبر لپاره یوه اغیزمنه مشورتي اداره ده بیا هم هغه ونه منل شول. که څه هم احمدی نژاد یو وخت د آیت الله خامنهیي د خوښې وړ ولسمشر و، خو د دویمې دورې په پای کې د ستر رهبر له مخالفت سره مخ شو. ښاغلی برو جردی وایي همدارنګه د مصلحتي شورا بل غړی علي لاریجاني هم د پخواني وزیر د پارلمان د مشر او د ملي امنیت د عالي شورا د منشي په توګه د پام وړ سیاسي مخینه لري. د دوی تکراري بې کفایته ګڼل دا څرګندوي چې د دوی محافظه کاري نور د ستر مشر او ساتونکي شورا د خوښې وړ نه ده. آیا ښځو ته د نوماندۍ اجازه شته؟ د نوم لیکنې په 15 ورځنۍ موده کې څلورو ښځو د ولسمشرۍ لپاره خپله نوماندۍ اعلان کړه. په لومړي ځل دوه یې د محافظه کار ډلې څخه وي، یو یې د اصلاح غوښتونکو له ټیم او څلورم یې د خپلواکې نوماندۍ په توګه نوم لیکنه کړې وه. دغو څلورو ښځو د ولسمشرۍ نوماندۍ لپاره نوم لیکنه وکړه، سره له دې چې د اساسي قانون له مخې ولسمشر باید د مذهبي او سیاسي سړیو څخه غوره شي. د اسلامي جمهوریت له جوړېدو راهیسې د ولسمشرۍ په 14 ټول ټاکنو کې هیڅ یوې ښځې ته د ګډون اجازه نه ده ورکړل شوې، چې زیاتره وخت د فعالانو ترمنځ د ناندرو لامل کیږي. د ښځو د حقونو ډیری مبارزین استدلال کوي چې په عربي کې د رجال معنا نارینه ده او په پارسي کې دا د مشهور شخص په معنا هم کیدای شي. له همدې امله فعالان استدلال کوي هغه څوک چې اساسي قانون یې لیکلی د سیاسي شخصیت څخه یې موخه نارینه دی. آیا نوی ولسمشر به بدلون راولي؟ تجربې ښیي چې په ایران کې د رژیم ټولي سیاستونه د ولسمشر لخوا نه بلکې د ستر رهبر او د هغه تر واک لاندې ځواکمنو بنسټونو لخوا ټاکل کیږي. نو د آیت الله خامنهیي له خبرې پرته په کورنیو او بهرنیو سیاستونو کې د پام وړ بدلون امکان نه لري. ډیری څارونکي په دې باور دي چې په بهرنۍ پالیسۍ کې بدلونونه لکه د ایران د اټومي پروګرام ته بیا کتنه یا د ایران لخوا د اسرایلو په رسمیت پیژندل یوازې د نوي ولسمشر په واک کې نه دي. دغه راز دا هم ناشونی ښکاري چې کوم ولسمشر به د خامنهیي له اجازې پرته په کورنۍ پالیسۍ کې بدلون راولي. د بیلګې په توګه د ښځو لپاره لازمي حجاب. د سیاسي چارو شنونکي مسعود سفیری وایي هر ډول پریکړه چې راتلونکي ولسمشر یې کوي په اصل کې د رژیم لخوا شوې پریکړه ده.